بسم الله الرحمن الرحیم د دوه راتلونکو غونډه کې اسلامي امارات ته د ګډون بلنه ورکول او که د رسمیت پیژندین لپاره شین څراغ لګول د افغانستان په اړه د دوه راتلونکو غونډې ته د ګوتو پښمار ورځی پاته دی اټکل دادی چې پر روانو حالاتو به مصیبت اغیز هم ولري د نړیوال لپاره د دوه راتلونکو غونډه په پا پاکستان کې د واک پر سر ناندریو ته د پای ټکی شودل او د سیمیز جهاتونو یو خوله کېدل په نړیوالو بلاکونو کې د امریکا پر وړاندې د ګڼو هیوادونو پاشلي سیاستونه او په کانګرس کې د افغانستان په باب د امریکایانو متفاوت سیاسي لیدلوري سلام وخت مو په خیر دا د نن خبره د نن شپې په نن خبره کې پر همدې او یو شمیر نورو ورته موضوعاتو راسره د اسلامي امارت په تیره دوره کې په پاکستان کې سفیر مولوي عبدالسلام زیب میلمه دی. زیب صاحب محترم په خیر راسئ. درنو لیدونکو زه سید فرید احمد لطفي به نیم ساعت ستاسو کوربه یم. د افغانستان په باب د دوهې له جوړېدونکې غونډې څخه څه تمې کیدلی سي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. د دوه کنفرانس مهم په دې دی چې د افغانستان او د نړیوالو د روابطو یا د کنکشن لپاره او د یو تعامل لپاره او په داسې یو میکانیزم باندې کار وسي چې تعامل ممکن کړي. بل هغه څه چې نړیوال د خواستې په توګه یا د وړاندیز په توګه لري هغه هم خپل نظرونه ورکړي. دنیا خپل تشویش و خپل غوښتنې د امارات سره شریکي او امارات هم د دې موقع څخه استفاده کولی سي چې خپل غوښتنې او خواستې د نړیوالو سره شریکي کړي. د امارات مستقیم حضور په داسې یو کنفرانس کې ډېر زیات مهم دی، ځکه که امارات خپل حضور ونه لري کیدای سي ځینې خلک یا ځینې هیوادونه کوشش وکړي چې د افغانستان په نیابت باندې نیمګړې خبره وکړي، خو هغه د افغانستان دپاره ګټه نه لري بلکې تاوان لري. نو د امارات حضور چې دوی په خپله خبره وکړي دا ډېر مثبت دی، او په افغانستان باندې او د افغانستان په حالاتو باندې او د نړیوالو سره د تعامل دپاره مهمه ده او ګټور دی. بلې زیب صاحب محترم، نړیوال څه تشویش لري که وګورو په افغانستان کې امنیت راغلی او ځینې نور پرمختګونه کیدای سي ځینې داسې غلط راپورونه لکه د ملل متحد چې ځینې خپاره کړله چې ځینې خلک په افغانستان کې وجود لري. حقیقت دا دی چې دغه راپورونه بې بنیاده وه، یا به چا دا راپور دوی ته ورکړی او یا دا چې د افغانستان د بشري وضعیت په اړه ځینې ناسم راپورونه ورکول سوي وو چې متاسفانه ملل متحد خپل غونډه کې هم د دې ځینو راپورونه ورکول سوي وه. کیدای سي په دغه موضوعاتو باندې امارات ښه وضاحت ورکړي او ښه رڼا واچي. اصلا د نړیوالو غوښتنه ده، غوښتنه تشویش بدونې نه یو، غوښتنه دا ده چې افغانستان هغه ځینې شیان چې د دوی په نظر د افغانستان د رسمیت پیژندلو په وړاندې خنډ دی یا ځینې مشکلات شته هغه به د اماراتو سره شریکوي، او امارات هم د خپل افغانستان څخه په خپله دفاع کوي، او کیدای سي هغه څه چې دوی واوري یا ناسم وي او که ځینې شیان سم هم وي هغه به د اماراتو مقام پورې رسي. خو په مجموع کې دا موضوع چې ده یا دا کنفرانس دی دا د افغانستان لپاره مثبت پایلې لري. رازو دی ته چې تورونه هم کله کله ځینې هیوادونه یا هم ملګرو ملتونو ته تاسو اشاره وکړله یا هم ملل متحد ته، پاکستان هم کله ناکله تورونه پوري کوي. تاسو څه وایست او تاسو څه موده مخکې یو غبرګون هم شولی وو؟ کله داسې وي چې ځینې هیوادونه د خپل هغه بېکفایتۍ په وجه باندې بهر ملامتي پر بل چا اچي. موږ افغانستان اوس په داسې یو حالت کې دی چې فقط تازه ساه اخیستې ده، او الحمدلله په افغانستان کې یو نسبي امنیت قائم شوی دی او د افغانستان په عرضي تمامیت باندې حاکمیت بشپړ شوی دی. د داسې یو حالت سره موږ هیڅ وخت د دې علاقه نه لرو او د دې
د پاله لیوالتیا نه لرو چې د چا په کورنیو چارو کې مداخله وکړو، یا خدای نخواسته موږ یو هیواد یا ګاونډی هیواد داسې وغواړو لکه موږ چې پخوا کومې ناخوالې تېرې کړي دي، کوم مشکلات تېر کړي دي، او زموږ وروڼه چې په هیوادونو کې دي هغه ورته وځورېږي. کله زموږ سره دا فکر نشته، بلکې زموږ سره د سولې د ثبات په سیمه کې په افغانستان کې د دې فکر دی، په افغانستان کې او په سیمه کې د اقتصادي پرمختګ د سیاسي پرمختګ او د ثبات. اما خو ځینې هیوادونه دي چې تاسو اشاره هم ورته وکړه، هغوی خپل مشکلات لري، سیاسي مشکلات لري، هلته ځینې کړي دي چې په واک باندې قبضه لګولې ده او غواړي چې ټول هیواد د دوی تر قومندې لاندې ولاړ شي، او د دوی چې څنګه غواړي هغسې تعامل وکړي. دغه سیاسي مشکلات هم لري، قومي مشکلات هم لري، امنیت لري، او ځینې اشتباهات چې دوی پخپله کړي دي په ملک کې د هغوی عکس العمل اوس ویني او پرای په افغانستان باندې اچي، او کله کله د افغانستان په اړه باندې ناسمې څرګندونې هم کوي، او کله کله ځینې هیوادونو ته چې د هغوی سره ملاقاتونه کوي یا د هغوی سره کښېني، د افغانستان په اړه هغوی ته د تشویش خبرې کوي چې ځون حقیقت هم نه لري. نو دا داسې یو موضوع ده چې ملل متحد به هم ځان په پوه کول غواړي، دنیا به هم ځان په پوه کول غواړي، او امارات په دې اړه ډېر مثبت ولاړ شي او فکر و ذهنیت د نړیوالو د ذهنونو څخه لرې کړي چې هغه د بل په راپورونو یا په غلطو راپورونو باندې د افغانستان په خلکو د افغانستان په حکومت باندې قضاوت کړي. او هېڅ زما به خواهش د امارات دا هم چې دوی په ډېره واضحه باندې ووایي چې د افغانستان په اړه چې هر څوک هر هیواد که خواخوږی وي او که نه وي، چې د افغانستان د نیابت خبرې کوي دا حقیقت نه لري، او نه د افغانستان د نیابت او نه د افغانستان کې د کوم نفوذ خبره کولای شي، بلکې افغانستان خپلواک دی او خپل ستراتیجي او خپل پالیسي په خپله مخته. بلې، ضعیب صاحب محترم، خپل سفیر په تسوی اس پاکستان کې، پاکستان ولې نه غواړي چې افغانستان په امن بدل شي؟ څه غواړي؟ اصلا د افغانستان ثبات او د افغانستان په افغانستان کې اقتصادي پرمختګ او په افغانستان کې مرکزی حاکمیت ټینګېدل دا د دې سیمې په ګټه دي، او د پاکستان هم په ګټه دي، د ایران هم په ګټه دي، ځکه دنیا اوس په هغه حالت کې نه ده چې پخوا وه. دنیا غواړي مشترکات پیدا کړي، دنیا غواړي اقتصادي زیرمې سره شریکې کړي، دنیا غواړي چې یو د بل ګټې سره شریکې کړي، او په ثبات کې او په ګټو په مشترکاتو کې مخته ولاړ شي، او دا د سیمې په ګټه ده. مګر دا چې کوم تشویشونه د پاکستان سره د افغانستان په اړه کېدای شي، یو دا چې طالبان مذهبي او بانفوذه قوت دی په سیمه کې، او دا قوت په افغانستان په حاکمیت کې مثبت رول لوبولی دی، او په دې سیمه کې امنیت راغلی دی، او ځینې کړي یا ځینې په ځینو هیوادو کې د مسلمانانو سترګې ودې ته راوړي، او ځینې مسلمانان هم داسې غواړي چې یو باثبات او دوی د طالبانو دغه رنګ په نورو هیوادونو کې یا په سیمه کې یا په ګاونډیو هیوادونو کې پیاده شي، او خلک رنګ ځینې واخلي. یو دویم دا چې اقتصادي پرمختګ په سیمه کې دا داسې دی چې موږ یو حقیقت دی چې موږ د پاکستان سره د ډیورنډ د کرښې معضله حل شوې نه ده، او دغه فرضي کرښه آخواته چې دوه قومونه ویشلي دي سره د هغوی توجه دې خواته راوړي، او د اقتصادي پرمختګ سره چون افغانستان کې اقتصادي پرمختګ وکړي، سیاسي پرمختګ وکړي، او ملي حاکمیت په افغانستان کې قائم شي، دا طبیعي ده چې د هغوی توجه به دې خواته راوړي، او دوی په هیڅ قیمت باندې دا هم نه غواړي. او دریم شی چې دلته دی افغانستان کېدای شي د یو څه وخت وروسته په یو اقتصادي زیرمو په ورکړه او په صادراتو باندې بدل شي. دغه صادرات چې دوی افغانستان یا دا سیمه د ځان یو مارکیټ بولي، او د دوی د مارکیټ لپاره ښه هم د دوی په مارکیټ باندې بدل نه شي، بلکې د هغو د مارکیټینګ سره چکر وکړي یا د مارکیټینګ مخه ونیسي، ځکه افغانستان پخپله به پرمختګ کړي. دغه هغه تشویشونه دي چې دوی ځینې تشویش لري، خو
په ګټه دا ده د دوی لپاره چې د دې پرمختګ سره دوی باید هیڅ تشویش ونه لري، بلکې دا پرمختګ د ځان لپاره د پرمختګ ذریعه وګرځي او مشترکات پیدا کړي، تر څو چې که په افغانستان کې امن راځي د سیمې په امن باندې تاثیر کوي، که اقتصادي پرمختګ راځي د سیمې په اقتصاد باندې تاثیر کوي. خو دا تشویشونه چې دوی لري زه فکر کوم بیا ځای دي، او که ځینې په ځای هم وي، خو حل یې دا نه دی چې دوی تشویش وکړي یا د افغانستان او د افغانستان د خلکو سره خپل روابط خراب کړي. بلې، په پاکستان کې روانې ټاکنیزې ناندري څنګه ارزوي، او د پاکستان د نوي صدر اعظم په راتګ سره به د دواړو هېوادونو ترمنځ اړیکې شونې دي چې جوړې شي؟ زه خپله ډېر ورته خوشبین ځکه نه یم چې په افغانستان کې او په پاکستان کې چې کوم ملتونه پراته دي، دا خو مشترکات لري، په دې کې شک نشته، ډېر مشترکات لري او په مشترکاتو باندې باید کار وشي. خو په پاکستان کې کاملا حکومت د څو لسیزو راهیسې نظامي دی، په هغه کې د چهرو تغییر او تبدیل کوم مثبت تاثیر نه لري، ځکه هغوی تصمیم نشي نیولی، پالیسي هغوی نشي جوړولی، ستراتیجي خارجي او داخلي هغوی نشي جوړولی، کې جوړي هم کې نو د پوځ سره په هماهنګي وي، د استخباراتو سره په هماهنګي وي، د هغوی پالیسي او د هغوی ستراتیجي مخته بیایي، فقط په یو ملکي بڼه کې بیا مخته بیایي. نو زه ډېر ورته خوشباوره نه یم چې کوم مثبت تغییر دې راولي، خو که کله دغه غواړي استخباراتي کړي یا پوځ غواړي تغییر راولي او په نویو چهرو باندې راولي، بیا کېدلی شي. بلې، د یوه پاکستاني ژوند ورته د ټول افغانستان مهم دی. اسلامي امارت یا په ټوله کې ولس، د افغانستان شریف ولس، باید پر وړاندې څه ډول دریځ غوره کړي؟ ولې دا ډول توهین کوي کله ناکله؟ هدف څه دی؟ زمر د افغانستان لپاره، د افغانانو لپاره تر ټولو دا مهمه ده چې موږ ځان پیاوړي کړو او ځان متحد کړو. د افغانستان په زیرمو باندې، د افغانستان په عوایدو باندې، د افغانستان په شتمني باندې ځان متکي کړو او بیا کولی شو د هر چا سره سیالي وکړو. زه فکر کوم چې کومه توهین خبره چې دوی کوي، دا اصلا ځان ته توهین دی، او په ځان باندې دا ثبوت دوی وړاندې کوي چې دوی څومره وروسته خلک دي، یا هغه څوک چې دغه فکر وړاندې کوي هغه څومره وروسته فکر لري. خو یو اسلامي فکر وي، هر وخت د مسلمانانو، د ټولو مسلمانانو د عزت او د ژوند فکر وي، د هغوی د حیثیت فکر وي، او د عدالت، مساوي عدالت، چې انسانان خاصتا مسلمانان په د عدالت په وړاندې یو شان دي. نو دا فکر زموږ سره شته د ټولو دپاره. خو دا چې یو څوک دومره پسته په وروسته خبره کوي چې یو سړی در افغانستان مهم ګڼي، دا زه فکر کوم ډېره کاندیم یا ترټلې خبره ده، ښه خبره نه ده. خو په هر صورت د افغانانو دپاره د اتحاد لپاره کار پکار دی، د افغانستان په زیرمو د اتحاد لپاره کار پکار دی، د افغانستان د ملي حاکمیت د ټینګښت لپاره کار پکار دی. بیا څوک دا خبره کوي کوي به، خو کوم تاثیر به په سیمه کې ونه لري. زما مخکې عکسالعمل هم د دوی لپاره دا و چې ما په ګوانتانامو کې وخت تېر کړی دی، حتی ما پاکستاني ورونه په ډېر تعداد ولیدل چې ټوله د دوی دخوا په لاس ورکول شوي وه، حتی تر زنانو پورې هلته موجودې دي چې تر اوسه پورې موجودې دي. دا اوس چې کومې وژنې کېږي، خلک وژل کېږي، نیول کېږي، حتی په بلوچستان و په پښتونستان کې د خلکو پر سرونو باندې برمې لګېدلې دي، دا د وطن دوستۍ او د خلکو د دوستۍ خبره نه ده. زه فکر کوم بس د خلکو غولول و چې هغه محبوبیت چې دوی د لاسه ورکړی د هغه په خلکو کې پیدا کړي، خو حقیقت یې نه درلود. بلې، ګوانتانامو زندان ته مو اشاره وکړه. ستاسو دوه نور ملګري تېره ورځ د ګوانتانامو زندان څخه افغانستان ته انتقال شول، څومره هرکلی کوي؟ خدای دې په خیر راولي، عبدالظاهر او عبدالکریم ورو، بس ډېر په خوشاله یو چې دوی خپل وطن ته راغله او په خپل وطن کې تود هرکلی وسو. موږ هم هرکلی کوو، متاسفانه چې زه یو څه ځنډیر یم، کاشکې ما هرکلی کولی شوای چې ورغلی وای. خدای تعالی دې عبدالرحیم ورو چې اخیرنی افغان دی هلته پاتې دی، په خیر راولي خپل وطن ته، د زړه د تله په خوشاله کیږو. افغانان، طالبان، مسلمانان دا خو د هیچا په زندان باندې نه پیرزو کیږي، نه پر
دي باندې په وطن باندې حتى والله قسم به وکم چې د خپل ملک سپي او پشیمم د بل په ملک نه پیرځو کې چې انته پاتې سي انته توهین سي انته تحقیر سي زه په دې امید یم چې ټول افغانان یو وخت په خپل افغانستان کې سره راټول شو او په خوشحالي باندې خپل ژوند وکړو او یو د بل دښمنۍ هغه هېر کړو او د افغانستان د بهبود او بهتري او د پرمختګ لپاره کار وکړو. افغانستان د ټولو کور دی، مشام ځکه د ټول پکې حق لري، د ټول مساوي حق دی، پکې ټول مالکان دي او د داسې ورځې په هیله چې بله شفر سات شامن او یو مستقل هیواد د اوسنی حکومت په خبره څه ډول یو چمتووالی باید راتلونکي غونډې ته ونیسو؟ اول دا چې تر ټولو ښه مطالعه باید وکړي چې د غونډې سره کوم جزئیات شریکولی شي. امادګي باید په ټولو صحنو کې دا یو چون یو سیاسي فرصت دی، د هغه څخه استفاده پکار ده. خپلې غوښتنې په معقول باندې باید نړیوالو ته ورسي، هم د هغوی غوښتنو یا د هغوی تشویشونو ته په معقول شکل باندې جواب وویل سي. زه فکر کوم غوښتنې او تشویشونه معلوم دي، باید امادګي راورته نیول سوي او داسې امادګي چې تېرېستونکی نه وي، فقط د یو چا لپاره داسې جواب نه وي چې هغه تر ځان تېر کړي، داسې جواب چې هغه قانع سي، هغوی قلباً مطمئن سي. او د غوښتنو لپاره هم دغسې امادګي تعامل په سیاست کې هم دا دی چې سړی باید خپل باور وساتي. باور دا دی چې سړی باید هغه خبره وکړي چې هغه کولی شي او حقیقت ولري، د هغه څه څخه دفاع وکړي چې هغه یو حقیقت حق وي، او د هغه څخه سمه دفاع وکړي او خپل حق ته وسي. په سیاست کې دا ډېره مهمه ده چې سړی رښتونی وسي او د نړیوالو باور هم په ځان وساتي او د خلکو باور هم په ځان وساتي. بله ستاسو په اند د افغانستان په باب د دوهې غونډه فیصله کون ده؟ فیصله کون به نه وي، فکر نه کوم دا یو ځکه دلته به داسې خلک نه راځي چې مکمل فیصله وکړي، خو اورېدل به کوي، اخیزه به کوي، مثبت تاثر به د ځان سره نقلوي. کیدای شي تاثیرات یې وروسته یا څو اونۍ یا څو میاشتې وروسته معلوم شي. بله څه نوي پیښ شوي چې اسلامي امارت پکې د ګډون بلنه ورکول سوې ده؟ زه فکر کوم اسلامي امارت په خپل افعالو باندې، په خپل اقوالو باندې، په خپل هغه عیني حقیقت په سیمه کې چې اوس دی، په هغه باندې دنیا ته وښودله چې هغه تبلیغات چې د امارت په ضد باندې شوي وه هغه حقیقت نه درلودی، او دا هم ثابته کړله چې دوی د په سیمه کې د امن دپاره ډېر مهم دي، او د دوی بې وجوده په سیمه کې امن راتلای نه سي، او دوی د امن وړتیا لري په چې په سیمه کې امن راولي. د اقتصادي پرمختګونو دپاره لیوالتیا لري او الحمدلله تر ډېره پورې یادې کار هم کړی دی. عرضي تمامیت دفاع او عرضي تمامیت خپل ساتلی سي، او د هغه دپاره یې دا 2.5 کاله هغه د امتحان هم ورکړی دی. په سیاسي تعامل کې د خلکو سره ښه تعامل کوي، نه ډېر تنزل پکې کوي او نه ډېر خواهشات یې لوړ دي، بلکې اعتدال یې غوره کړی دي. په هغه کې د تعامل کې نه د چا لپاره کار کوي او نه څوک ورباندې دونه تاثیر لري چې دوی د خپله مسیره څخه واړي. دغه ثبات د دوی سیاسي ثبات دا الحمدلله اوس په دنیا کې واضح شوی دی، دا سبب شو چې دنیا قرار قرار باید د دوی سره تعامل کرا ودانی. بلې حکومتي اډانه کې باید لومړیتوب څه ته ورکو تر څو چې غونډه جوړیږي، څه ته باید لومړیتوب ورکول سي د اوسني حکومت لخوا؟ سیاسي موضوع زموږ لپاره ډېره مهمه ده. موږ په افغانستان کې چې څومره ستونزه مخکې لرو هغه سیاسي ده. بنیادي حل د هغه لپاره دا دی چې یو قوي ستراتیژي باید سړی ولري، د ستراتیژي موجودیت سره سړی باید مخته ولاړ سي، دا ډېره مهمه ده. خو د اوس لپاره د اول قدم کې چې دوی دغه ته راځي، میز ته راځي یا غونډې ته راځي، دوی باید په واضح ډول باندې خپلې غوښتنې مطرح کړي د نړیوالو سره، او د نړیوالو غوښتنې په واضح ډول باندې واوري او تر خپلو مشرانو پورې انتقال کړي، او هغه تشویشونه چې کوبي که نه وه خو خبره نشته کوي، دغه لپاره معقول او صادقانه جواب باید ومومي. دا اولیات دي، زه فکر کوم
چې موږ په صادق ډول باندې او په مطمئن ډول باندې او په رښتونو ډول باندې په باور باندې مخته ولاړ شو، نو دا زموږ د افغانستان د پاره په ګټه دي، سیمې د پاره په ګټه دي، او د نړیوالو باور هم په دې کې خپلولی شو. دلته به غوښتنی هم کېږي ضعیب صاحب محترم، نړیوال به څه غواړي او اوسنی حکومت هم کېدای سي څه ولري له ځان سره، څه به غواړي نړیوال ستاسو په فکر داسې څه ویلای سي؟ اوس خو چې موږ وینو دوې غوښتنې په میز باندې یا په خبرو کې چې ورته اشاره کېږي، یوه د ښځو موضوع ده بله کېدای سي هغه هم یاد سي، او بله د یو افغانستان د حکومت په اډانه کې د نورو خلکو سیاسي مشارکت دی، کېدای سي دغه موضوعات باندې خبره وسي. خو زه فکر کوم که نور داسې خبرې وي چې نړیوال د امارات څخه وغواړي نو هغه به وروسته معلومې سي، خو ماته معلومات نشته، خو ظاهرا مطبوعاتو کې دا دوی خبرې کېږي بلې همدا د ښځو مسله یا د ښځو د کار مسله یا هم د نجونو زده کړې. اوسنی حکومت وایي چې دا یو بهانه ده د نړۍ د خوا، ما په کور دننه ولس غوښتنه کوي، تاسو څه وایستئ په دې برخه کې؟ زه فکر کوم چې که د ځینو دپاره بهانه وي، د ځینو دپاره دا یو مشکل هم دی. که موږ وګورو په دنیا کې دیموکراسي نظامونه دي، او دا نظامونه په انتخاباتو باندې بنا دي، او په انتخاباتو ورکولو کې په دغو هېوادونو کې د نر او د ښځې حق مساوي دی. نو دغه یو سیاسي مشکل د هغوی لپاره هم دی چې د اقدام کول ورته یو څه ګران دي، او دوی غواړي چې د دې لپاره یو معقول حل پیدا شي. ځکه د چا خبره مې زړه کېږي نه ساړه کېږي، دنیا تعامل لپاره آمادګي لري، خو دا اسان یو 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 مشکل هم دی چې په دنیا کې یو حکومت او البته ملکي حکومتونه چې راوړاندې کېږي هغه د خپل هغه مستقبل سوچ کوي چې په آینده انتخابات کې به د دوی پرمختګ څنګه وي، د دوی لپاره معنې څه شي وي، د دوی لپاره د جلب او جذب هغه مادې څه شي دي. نو دغه شی په تاثیر لري په دنیا کې، دا حقیقت دی. بله ضعیب صاحب محترم، خپل هم په عصري زده کړو سنبال یاست، اوسنی حکومت هم وایي چې د یو شرعي چوکاټ تر جوړولو وروسته به نجونو ته اجازه ورکول سي، ته خپله څومره اړتیا ګڼې په دغه اساس وخت اساس شرایطو کې؟ زما وړاندیز مخکې هم دا و چې ما په دې باندې خبره کړې ده، ډېره خبره هم نه پر کومه، که دا موضوع علماو ته وسپارل سي او د افغانستان په سطح 50 سل سقاع علما راوغوښتل سي، دا موضوع ور وسپارل سي، او هغوی داسې یو که د حل وي که د حرمت وي د هغه دپاره دلایل راجمع کړي او توافق وکړي، بیا که د اسلام په دایره کې د شریعت په دایره کې هغوی ته اجازه ورکړي هم به د شرعي مجوز د ځانه سره ولري. که ځینې شیان تحریموي هم د شرعي مجوز د ځانه سره ولري. هغه طریقه د شرعي طریقه چې هغه د شریعت مطابق وي چې فساد ته مفسي کېږي نه، د هغه دپاره به هم یو تګلاره واضحه سوې وي. دا په ګټه ده چې د علماو په تفاهم باندې او د علماو په اجماع باندې یو حل راووځي. البته علماو سه زما مطلب دا دی چې داسې علما وي چې هغه په ملک کې اثر و رسوخ لري، معلوم خلک یې ملت هم ورباندې اعتماد کړي، امارات هم ورباندې اعتماد وکړي، هم په علم باندې هم په لغتو باندې. که داسې علماو ته دا موضوع وسپارل سي، زه فکر کوم دا موضوع د حل لارو لري، او دا به هم امارت ته اسانه سي، هم به ملت ته اسانه سي، هم به نړیوال ته اسانه سي. ځکه د شرعي حد څه اخوا ته هیڅوک نشي اوښتلی، نه افغانان غواړي چې شرعي حدود مات کړي، نه امارت غواړي چې شرعي حدود مات کړي. نه فکر کوم نړیوال دا غوښتنه لري شرعي حدود مات کړي. د شریعت مطابق که یو ښه حل ورته راوځي کېدای سي زموږ سفر ډېر لنډ شي. ډېره ډېره مننه کوم مولوي عبدالسلام ضعیب، په تېره دوره کې د اسلامي امارت په پاکستان کې سفیر ترنو لیدونکو ستاسو هم نړۍ مننه کوم. دا ودنن شپې دنن خبره.